السلام علیکم. زما نوم شاهین شاه دی او نن زه د فزیکس په تړ لیکچر کې ستاسو سره مخاطب یم. راځئ خپل لیکچر لزو خو د هغې نه مخکې د خپل اولنو زړو دوو لیکچرو لږ ورویو ورګو. په اولني لیکچر کې موږ د فزیکس ډیفینیشن کړی و، د هغې سره په بیک ګراؤنډ کې موږ د ساینس بایو کیمسټري لږ ته کې ټچ ورکړی و. بیا په دویم لیکچر کې موږ برانچز آف فزیکس کړي وو. نو امید لرم هیله لرم چې تاسو به انشاءالله په هغه دواړو لیکچرو باندې پوهه شوي یئ. که بیا هم نه یې پوهه، زموږ د وټساپ نمبر یې زموږ د فیسبوک او یوټیوب پیج کمنټس چې کوم دي هغه تاسو ته همیشه کولاو دي، په هغې باندې زموږ سره رابطه کولی شئ. راځو ننني لیکچر لا. په ننني لیکچر کې به انشاءالله موږ دا زده کوو چې کوانټیټیز څه دي، فزیکل کوانټیټیز بیا او بیا بیس کوانټیټیز، کوم چې د فزیکل کوانټیټیز ټایپس دي، بیس ډیرایوډ کوانټیټیز، او د هغې نه وروسته به راځو انټرنیشنل سیسټم آف یونټس لا. نو اول شروع کوو د فزیکل کوانټیټیز له. راځو فزیکل کوانټیټیز. د فزیکل کوانټیټي نه مخکې د دې دواړو ټکو کم مینینګ چې دی، فزیکل موږ هر هغه شي ته وایو چې هغه ظاهري، خو کله چې موږ د فزیکل کوانټیټیز خبره کوو نو هغه مقدار، هغه کوانټیټیز، موږ سره ډېر شي کوانټیټیز دي په دنیا کې، لکه وزن یو کوانټیټي ده، لینث یو کوانټیټي ده، مینه یو کوانټیټي ده، خلک یې ده یو کوانټیټي ده. خو هغه کوانټیټیز چې هغه موږ مجر کولی شو، د هغې موږ پیمایش اخیستی شو، هغه کوانټیټیز ته موږ څه وایو؟ فزیکل کوانټیټیز. لکه فرض کا یو انسان دی، د یو انسان مختلف خصوصیات دي. د خپل وزن شته، د خپل هایټ شته. دا وزن او هایټ د هر سړي هغه مجر کیږي، خو اوس د دغه انسان خواله څومره دی، د ښه څومره دی، د بد څومره دی، د ده په زړه کې مینه څومره ده، د ده په زړه کې نفرت څومره دی، دا خبرې موږ نشو مجر کولی. نو دا شیزونه په فزیکل کوانټیټیز کې نه راځي. په فزیکل کوانټیټیز کې به هغه شیزونه موږ حسابوو چې هغه موږ مجر کولی شو، د هغې موږ پیمایش اخیستی شو. نو any quantity that can be measured is called physical quantities. لکه اگزامپلز یې څه دي؟ وزن شو، لمبایي شوه، ټمپریچر موږ مجر کولی شو، دغسې طاقت موږ مجر کولی شو، یو سړی څومره زورور دی د هغه فورس موږ مجر کولی شو، دغسې د مختلف شیزونو مختلف پراپرټیز، داسې هغه پراپرټیز چې هغه موږ مجر کولی شو هغې ته موږ څه وایو؟ فزیکل کوانټیټیز. اوس میجرمنټ څه ته وایي؟ خبره دا راځي چې میجرمنټ څه ته وایي. نو میجرمنټ زموږ سره کله چې موږ یو کوانټیټي پیمایش کوو نو هغه پیمایش موږ څه نه څه، لکه فرض کا موږ په تیلې کې چینی راغستې ده، موږ وایو چې دا چینی 15 کیلو ده. نو دا 15 کیلو ویل دا میجرمنټ دی. په دې کې دوه ټکي راځي، یو کیلو یو 15. دا 15 چې کوم نمبر دی دغه نمبر ته موږ میګنیچیوډ وایو. څه ورته وایو؟ میګنیچیوډ. او دا کیلو چې دی دا زموږ سره یونټ دی. نو میګنیچیوډ زموږ سره څه شو؟ any associated number with a unit is called magnitude. او اوس دغه کیلو چې و کوم چې یونټ و هغه زموږ سره څه دی؟ نو any standard with which other quantities are compared. هغه standard، هغه پیمانه چې د هغې په نسبت سره موږ خپل مقدار مجر کوو. لکه کیلو یو نسبت دی، هغه موږ ته پته ده دغه کاڼی دی، نو د هغه کاڼي چې کم برابر کم وزن نشي هغه کیلو دی. دغسې که موږ د پیمانه خبره وکړو، موږ ته د انچې پته ده، د دې انچې په نسبت سره بیا موږ ګورو چې دا شی څومره انچې دی. نو د کم شي په نسبت سره چې موږ کوانټیټیز مجر کوو هغې ته به موږ څه وایو؟ یونټ به ورته وایو. اوس راځو زموږ سره د کوانټیټیز قسمونو لا. نو د کوانټیټیز زموږ سره دوه قسمه دي. د فزیکل کوانټیټیز دوه قسمه دي. کم کم دي؟ اولنۍ کوانټیټي ده بیس کوانټیټیز، دویمه ده ډیرایوډ کوانټیټیز. بیس کوانټیټیز بیس وایي بنیاد ته. نو څنګه چې بیس بنیاد ته وایي دقسې بیس کوانټیټیز د دې نورو ټولو کوانټیټیز بنیاد دی. دا زموږ سره بنیادي کوانټیټیز دي، بنیادي مقدارونه دي یا بنیادي کوانټیټیز دي چې هغه زموږ سره د هغې په مدد سره موږ نورې کوانټیټیز راوکاږو. دا کوانټیټیز به د نورو په ټرمز کې نه ایکسپریس کیږي. د دې ډیفینیشن موږ په سمپل فزیکس کې داسې کوو چې any quantity with which in terms of which other quantities are expressed.
या any quantity which cannot be expressed in terms of other quantities is called base quantity. दलत मा definition के लिए कले च minimum number of physical quantities in terms of which other quantities are expressed. मतलब दा जम सर कम मकदार दे और आगे मकदार जम सर 7 दे. बेस फिजिकल क्वांटिटीज जम सर वदी द देना सेवा निश्ता वो जम सर दक वो क्वांटिटीज कम दिया जम सर लेंथ मास टाइम टेम्परेचर इलेक्ट्रिक करंट अमाउंट ऑफ सब्सटेंस और लुमिनस इंटेंसिटी दा वस दा चिदी द दे पर टर्म्स की मंग नोर क्वांटिटीज रविस्ते शो हो द नोर क्वांटिटीज पर टर्म्स की दा नशु रविस्ते लेका आम द बेस्ट क्वांटिटीज और द डिराइव्ड क्वांटिटीज ये एग्जांपल दरकों खुद आगे नमक की तरफ से डिराइव्ड क्वांटिटीज वे वस डिराइव्ड क्वांटिटीज से दी हा क्वांटिटीज चे आगा जमंग सरा द बेस क्वांटिटीज द मल्टीप्लिकेशन या द डिवीजन नाराजी यो बेस क्वांटिटी पखपल जान या पबल बानी द बली सरा मल्टीप्लाई को या द दो सरा मल्टीप्लाई को या डिवाइड को या द वे सरा मल्टीप्लाई शी द बल सरा डिवाइड शी कुछ मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन ऑफ बेस क्वांटिटीज राशि आगा जमंग सरा सरा होगागी डिराइव्ड क्वांटिटी रहोगागी दल तमा पर डेफिनेशन के निकल ले क्वांटिटीज obtained by multiplying or dividing a base quantity by itself or another quantities. नु या द खपल जान सरा मल्टीप्लिकेशन या द नूर सरा और पर डिवीजन के दगा सिरात लेशी लका मिसाल मंग सो वर्का स्पीड मंग वायु ची योशी सुमरा फासिला पसुमरा टाइम की कवर कई नु मीटर पर सेकंड फासिला डिवाइड बाय टाइम डिस्टेंस या लेंथ डिवाइड बाय टाइम लेंथ हम बेस क्वांटिटी दा टाइम हम बेस क्वांटिटी दा से एरिया मंग वालू लेंथ मंग पर टाइम डिवाइड को मंग सर यो नई क्वांटिटी वाला डिराइव क्वांटिटी दा दगा से सेम क्वांटिटीज हम के देशी लका मीटर दे और द मीटर सर मंग मल्टीप्लाई को मंग मीटर स्क्वायर और द यूनिट ते द एरिया नो पर एरिया के यो लेंथ और बल लेंथ दे बल सर मल्टीप्लाई शी और अगर मंगला एरिया राखी रकबा राखी वो जमंग सरा द दे कम बेस क्वांटिटीज यूनिट्स दी आगे तब मंग वायु बेस यूनिट्स और द डिराइव्ड क्वांटिटी यूनिट्स तब मंग वायु डिराइव्ड यूनिट्स और यूनिट्स से दे एनी स्टैंडर्ड with which quantities are compared are called units. वस जमंग सरा दा मुख्तलिफ दा दे डेफिनेशन शू वस यो आम मिसाल तास लो दरको उम्मीद दे इंशाल्लाह दागे सरा बता सो द फिजिक बेस और द डिराइव्ड क्वांटिटीज प कांसेप्ट पाने पोहशाई मंगा प तार रावागस्तो कपड़ो रावागस्ता नचदा कपड़ा दा बुकरम दे दा टोल शिजुना मंग रावागस्तु बुकरम ये जुदा एंटिटी दा नच जुदा एंटिटी दा कपड़ा जुदा एंटिटी दा दा टोल मंग रावागस्तु द देनो कपड़े रखड़े जामे वो रखड़े चाहते वास्कट रखो चाहते कमीज रखो चाहते शर्ट रखो चाहते पैंट रखो दा जमंग सरा वस गम अवलनी क्वांटिटी सियो चे आगा पदे के इन्वॉल्व हो आगा जमंग सरा सो नचा बुकरम कपड़ा द दे नसर रखशु चाहते वास्कट रखो चाहते कमीज रखो चाहते शर्ट रखो चाहते पैंट रखो मुख्तलिफ चीज़ों इधर रखो नो कम जमंग सरा चिदा अवलनी बेस बुनियादी कम चीज़ों नमंग राटोल कड़ी हुआ आगा समंग सरा बेस यूनिट सुनो पदे की जमंग सरा लेकिन नचा बुकरम कपड़ा बेस हो और जमंग सरा चिकम नूरी कपड़े मंग तैयार करे आगा जमंग सरा सो डिराइव्ड दागा से सिर्फ द कलर खबर को नो कलर की चिकल ता प्रेस को द दिन दियो कलर रखो पागा टाइम के सिर्फ बुकरम और कपड़ों लगी दू नु दागे अगर बेस यूनिट्स आगा दी खूब मुख्तलिफ तरीक़ों बाने दगा जमंग सर राइव कीगी और नई क्वांटिटी रगई दखे तमंग सवायु द नई क्वांटिटी कम रगेगी डिराइव्ड क्वांटिटी मंगवायु वस जमंग सर राजू द टोल ना अहम टॉपिक इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स ला इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स सिस्टम मंग सतवायु लकमंग पक्कोर के हर कार से कौ दागे मखपल खास तौर तरीक़े रखड़ी अलग कोर तब पद्दे टाइम राजी द देरबा न लटकेगी को रोटे ब पद्दे टाइम खड़कीगी पद्दे टाइम बानी बच्चे तैयारी की पद्दे टाइम बानी बार आपा से देखीगी दा जमंग सर टोल सदे यो खास सिस्टम दे च पद्दे सिस्टम की खबरें ऑलरेडी मुतय्यन शवी और मंग बद आगे बिया पागे बाने प्रैक्टिस को पागे बाने बिया अमल को दगा से दे त सिस्टम होय दगा जमंग सर द क्वांटिटीज यो सिस्टम दे च पागे के जमंग सर बुनियादी क्वांटिटीज दा कम मा च दा सो बेस क्वांटिटीज और डिराइव्ड क्वांटिटीज दा चार अनाउंस करी दी नु दा च कम सिस्टम माने अनाउंस शवी दी आगे तमंग वायु इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स और इंटरनेशनल मंग हागा सिस्टम तवायु या इंटरनेशनल मंग हर हागा शिस तवायु च आगा बैनुल अक़वामी आगा पटोल दुनिया के मन लेकीगी नो सिस्टम एक्सेप्टेड इंटरनेशनली फॉर द
specification of units and quantities is called international system of units. دا زموږ سره د فرنچ یو ورډ نه وته دی چې هغه ته موږ وایو سیسټم انټرنیشنل ډي یونټس یا په انګلیش کې هغه دی زموږ سره انټرنیشنل سیسټم اف یونټس. په دې انټرنیشنل سیسټم اف یونټس کې یا په ایس آی یونټس کې زموږ سره و بیس یونټس دي. هغه و بیس یونټس کم یو دي کم چې ما تاسو ته پاسه بیس کوانټیټیز وي دا هغه یونټس دي. لکه د لینث یونټ ته میټر، د ماس یونټ ته کیلوګرام، د ټایم یونټ ته سیکنډ، د ټمپریچر یونټ ته کیلوین، د الیکټریک کرنٹ یونټ ته امپیر، اماونٹ اف سبسټانس یونټ ته مول او د لایټ انټنسټي یونټ ته کینډلا. دا زموږ سره و بیس کوانټیټیز دي، دا د دې و بیس یونټس دي. د دې هر یونټ بیا خپل خپل سمبل لري چې د میټر سمبل لري ام، د کیلوګرام سمبل لري کیجی، د سیکنډ سمبل لري اس، د کیلوین سمبل لري کې، د امپیر سمبل لري ا، د مول سمبل لري یو ای تی موږ لرکو نو ام او ال پاتې شي دا د سمبل لري. کینډلا زموږ سره په سی ډي باندې ډینوټ کیږي. نو سمبل زموږ سره د شارټیسټ ریپرزنټیشن اف ا کوانټیټي ته موږ سمبل وایو. دا زموږ سره د دې سمبل شو، د دې یونټ شو. راځي چې بیا اورویو ورکو د خپل لیکچر اوله کې موږ وې فزیکل کوانټیټیز څه ته وایي. نو هغه کوانټیټیز چې هغه دغه پیمایش کولای شو ا کوانټیټي دیٹ کین بی میجرډ از کالډ فزیکل کوانټیټي. بیا دغه نورستو موږ د میجرمنٹ ډیفینیشن وکړو. میګنیټیوډ وذ پراپر یونټ از کالډ میجرمنٹ. میګنیټیوډ ته موږ associated number हुए, unit तो standard with which other quantities are compared हुए. बया base quantities और derived quantities मंगा हुए. नो base quantities जमुक सरा बुनियादी quantities दी in terms of which other quantities are expressed. और derived quantities which are expressed in terms of base quantities. دغه سي داغه نرستو بیا موږ داغه د یونټس خبره وکړه چې د بیس یونټس ته بیس کوانټیټیز یونټس ته بیس یونټس وایو، د ډیرایوډ کوانټیټي یونټس ته ډیرایوډ یونټس وایو. بیا موږ د انټرنیشنل سیسټم ذکر وکړو چې هغه سیسټم چې پای کې بین الاقوامي یونټس متعین شوی دي چې دا په ټوله دنیا کې دا یونټس منل کېږي. دا به سټانډرډیزم سره او د دې مطابق به موږ کوانټیټیز مجر کو. دا شو نه زموږ لیکچر. امید لرم چې تاسو به ان شاء الله په دې باندې ښه پوره پوه شوي یئ. بیا هم څه سوالات دي زموږ په لیکچر کې، څه سجیشنز دي، څه مسایل دي، هغه موږ ته ویلی شئ زموږ د واتساپ په نمبر، زموږ په فیسبوک، په یوټیوب باندې. ډېره مننه. د الله په امان.